بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستانو. نن چې تاسو سره په دې ویډیو کې کوم ضروری او مهم معلومات شریکوم، هغه دا دی چې د بدکارو ښځو پیژنګلو څنګه کیږي، یعنی د بدکردار او جاهل ښځې حیثیت او اصلیت څنګه معلومیدلی شي. بېشکه چې یو ښه کردار والا ښځه د یو خاندان جوړونکې یا تعمیر کوونکې جوړېدلی شي. په دې کې څه ښځې داسې هم وي چې هغه د جاهلانو او بدکارو ښځو په صف کې شمار کیږي. نو دغه ښځې څنګه پیژندلی شي، دا ټول معلومات همدلته وګورئ. خو د ټولو نه مخکې زموږ چینل خان کلیک در سره سبسکرایب کړئ او دا ویډیو هم لایک کړئ. دوستانو، د بې حیاو او جاهلو ښځو لومړی نښه دا وي چې هغه به هر وخت د کور په کوڅه یا دروازه کې ولاړې وي، د هیچا نه به ستر پرده هم نه کوي، او څوک چې په لاره باندې تیریږي را تیریږي، نو د هغوی د خوشحالولو لپاره به هغوی ته ګوري او هر کله به کوڅې ته وځي او راوځي، او د هیچا نه به هم ستر نه کوي او نه به ترې پرده کوي. دویمه نښه د بې حیاو ښځو دا ده چې اکثر بازار ته سودا پسې ځي، نو یوازې ځي، او یا که بل څوک هم ځان سره بوزي، نو یو داسې ښځه بوزي چې هغه هم د دې په شان وي، او چې کله د دوکاندار نه سودا اخلي، نو هلته خو بالکل ستر او پرده نه کوي، برقه اوچته کړي او په ډاډه زړه ورسره خبرې کوي، او دوکاندار سره د دې په خاطر ګپ شپ هم لګوي او خاندي چې ما ته سودا ارزانه راکړي. نو داسې ښځې بې حیا ځکه وي چې دوکاندار د دې ښځې لپاره نامحرم دی. په کار نه ده چې ښځه یوازې نامحرم سړي ته مخامخ شي، د هغه نه سودا وکړي او مخ ورته ښکاره کړي، خو که بیا ډیر ضرورت هم وي نو پرده پکې ډیره ضروری ده، او په پټ مخ باندې دې سودا وکړي، ځکه چې اسلام هیڅکله هم ښځو ته پردو سړو سره د دغسې ملاوېدو اجازت نه دی ورکړی. درېیمه نښه چې په بې حیا ښځو کې لیدل کیږي، هغه دا وي چې خپل خاوند ته ډیره توجه نه کوي، او هیڅکله ورته هم د خاوند هومره اهمیت نه ورکوي. خاون ورته فقط د پیسو ګټلو او د کاروبار یو وسیله ښکاري چې هغه پیسې وګټي او ماته یې راکړي، او زه په یو نه یو طریقه باندې هغه ولګوم او په هغې باندې سامانونه واخلم او په زول خرچې پرې وکړم. نو داسې ښځې هم باید پوه کړل شي، ځکه چې داسې ښځې ډیر لوی نقصان انسان ته ورکولی شي، او هیڅکله هم داسې ښځو سره یو خوشحاله کورنۍ نشي رامنځته کیدی. څلورمه نښه چې د جاهلو او بې حیا ښځو ده، هغه دا ده چې د خپلو اولادونو او بچو خیال نه ساتي، او د هغوی په پرورش کې ښه کردار نه ادا کوي، د بې احتیاطۍ نه کار اخلي، او که خاوند ورته خبرې کوي نو هغه خبرې هم پرې بدې لګیږي او په جواب کې وایي چې ستا بچی وران دي نو زه څه وکم. دوستانو، لکه څنګه چې د مور غیږه د بچی لپاره لومړی درسګاه ده چې د دغه ځای نه بچی ښه زده کړه کولی شي، خو ځینې میندې د خپلو بچو ښه پرورش ته خیال نه کوي، یا خو ټوله ورځ لګیا وي په موبایل کې مصروفوي، او یا په بازارونو کې چکرې وخي. خو نن سبا زیاتره خلک سوشل میډیا هم خراب کړل، ځکه چې اکثره ښځې په موبایل باندې لګیا وي، مصروفې وي، په فیسبوک کې لګیا وي، او یا په نورو فضولیاتو کې، چې دې سره یې بچی هم خرابیږي او د بچو پرورش ونه شي کړی. څنګه چې د هغوی حق وي بچو ته د پرورش هغه حق ورنه کړل شي، نو که ښځې د داسې فضول کارونو نه ځانونه ونه ساتي او بچو ته صحیح تربیت ورنه کړي، نو انجام یې ډیر خراب کیدلی شي. دوستانو، د بې حیا او جاهلو ښځو په باره کې نور هم په لسګونو نښې شته چې وخت په وخت به تاسو سره شریکې کړم، خو دا یو څو غټې نښې او معلوماتو غوښتل مې چې تر تاسو یې در ورسوم، ځکه چې د داسې مسایلو نه تاسو هم خپل ځانونه وساتئ او خپلې ښځې هم پوه کړئ. که هره ښځه هر داسې کارونو نه ځانونه وساتي، نو کور به د خوشحالو ډک شي او کور به ګلې ګلزار شي. دوستانو، دا ویډیو تر همدې ځایه وه. تاسو څه نظر لرئ؟ خپل نظر را سره کمنټ کې خامخا شریک کړئ. دا ویډیو در سره لایک کړئ او زموږ چینل خان کلیک هم سبسکرایب کړئ. تر بیا، د لوی الله پامان.